بسم الله الرحمن الرحيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زما مینا کورونو میلمنو مسافرو ټول تړم بیا زما طرف نه داس پرلې مبارک شو دا روغ صحت مبارک شو چې چاته سم مشکلات الله دې پیاسان کی آمین او چې سو خوشاله الله دې خوشاله لري او موږ تاسو په خوشاله کوم مطلب یې جنان دای شریک کوم ته خوري روغ کوي چې لکه دا ویډیو غانې مکوا مستقبل جوړو چې خوشاله او خوشاله مطلب چې خوشاله خوشاله خبرې کیوګه دا د خندا پروګرام دی گپ شپ چینل دی د گپ شپ چینل دی او گپ شپ یو لګو وقاره نو بس خبره داسې ده کنه خدای پاک کی مونږ ټول له ډړ صبر راکی مسلمان بنده دی مسلمان بنده له داسې افواه ده مسلمان بنده دی په خپل ایمان مضبوط کې او خپل ایمان دی د یقین ساتي انشاءالله دا دایي سمشته دی بیمان مسافر غم دی چې خدای دا بوس راشي او ګنل دبخبال به تیرې نو موږ به گپ شپ هم لګوو او ان شاء الله گپ شپ موږ دایره کې لګوو ستاسو د خوشحالو دپاره تاسو د کلي د مزیسپلي معلومات دپاره د کلي باقي موږ دا پروګرام تاسو ته کوو انشاءالله دا پروګرام به گپ شپ چینل دی کوم پروګرام چې روان دی نو زمونږ به ګورې چې څومره د گپ شپ ماحول دی څومره مطلب دار بس پریهنډه کسانو سره خپل معلومات د گپ شپ مدغه به تاسو سره موږ لګوو تاسو بد مه ګڼئ که زموږ نه څه غلطي کېږي د هغې د نه موږ معافي غواړو نور هم زموږ ګپ سټارټ دی بند نه دی خو لکه دایره چې مخکې د نه معافي غواړو چې وروسته خفګان دي لکه چې د ملاله خو وروسته هر پوهېږي نه تعلیم یوازې دا نه ده ته مطلب تعلیم وکړو ته به ټولې خبرې صحیح کړي دا الله پاک انسان له خپل یو ټیلنټ یو سوچ فکر ورکړي چې د انسان قدر او د هغې پکې ناسته پاسته او نور مطلب دی چې انسانیت پکې که نه دا په تعلیم نه ده دا خپل خدای پاک دغې خو موږ به دا کوشش کوو که نه چې تاسو خپله مینه محبت څومره مسافر څومره دلته هلته کور کې چې څومره یو بل سره مینه محبت او د زړه نه دا نفرتونه وباسئ او مینه محبت راولئ دا بدنیتی دا بغض او کینې ختمې کوئ که دا ستاسو پړه کې نو زموږ مثال داسې دی لکه سړی چې ځان ته درې قدمه کې ځان ته جمپ یا کند وباسي نو د بد عمل دغه نشان دی د روغ نیت هغه مثال دی زما وروره لکه موټر وي په صفا لار به ځې نه به دې په چا کار وي نه به زرې چا کار وي او چې نیت یې کندو نو چا ته به دې مطلب دا دی د سر خطرې وبته خلکو باندې د اسلام راغه د حسین د خدای ساته او باقي چې څومره تیری کې پېښې باقي نیکسټ ټایم لپاره مطلب خپل ځان صفا کړئ او زما وروڼو خدای پاک هم خوشحاله او آباد بله ویډیو لبله ویډیو لکه دې ایمرجنسي کې وکړه موږ لکه دوپر خو ده مطلب نن دغه ده زمونږ دغه ان شاء الله ریزلټ کې مې بي او کاچ دغه روانو
سکول تروان خو مونږ راستون کو مونږ چې یو مزاحیه پروګرام کو او په دې مزاحیه پروګرام کې را سره وکالت شرکت وکا ځکه چې استاد خو له زمونږ خو له ډیره زما وروره زمونږ ټول الحمدلله یو مطلب لري چې یو ورونه بیگانې یو کور ماحول له یو ماحول له خو خبر اصل دا ده کنه چې دا ارس په ځان کې پخپل دي مونږ دې خلکو ته چې کومه خبره کوو نو په کولو مزاج یې کوو قبر تکبر پکې نه کوو انسان ته د انسان په نظر ګورو ځکه د انسان د هر یو کس زمونږ دا خبره ده تر ده لین دین خوښ دي ها برمل کول ته میسج ورکړه خو باقي زمونږ څونه برمل کولونه بیگان څونه دا چینل ګوري نو ټول ته مطلب وکړه چې دا سبسکرایب کی ځان سره دا پروګرام وګوره ان شاء الله نیکسټ پروګرام چې کوم راځي کوم تاسو سره مونږ مطلب په دې عزت او خود ماحول او خب خسته کپ پسله کو کپ شپ ماحول او خوشاله وګ ګپ شپ کې بوله ان شاء الله چې ولګو او اوس موجوده حالات کې مونږ تاسو نه بخنه غواړو مخخه غواړو چې سو عمر مسافر دې ټول تسبیح شو سلام ان شاء الله بل پروګرام بتاو ځای مونږ زو منان او منصب زمونږ له طرف نه بلا چینل تاسو ځان سره مطلب نوٹ کړئ سبسکرایب بس سبسکرایب کړئ مطلب دې چې سو نه دغه ان شاء الله زمونږ د وسه سو نه سکیږي مونږ بتاو ځای ان شاء الله چې پوره معلومات هم درکو خوشحالی نیم درکو خوشحالی دی الله درکې په مونږ باندې کې دې دنیا په خوشاله وي خدا کنه په پیسو خوشاليږي نسیت دې کو ته نه وري دا دې منان دي راشي نو ګور دې صاحب دې سره با ستادي خبرو سره مده ډیرو خلکو زمير را ژوند دي شي ګر الله پاک دی که په دې ژوند کې کېږي ګر خدای پاک په پیسو باندې زمير نه را ژوند دي کېږي چې په پیسو را ژوند دي کېږي خبره په زمين باندې را ژوند دي کېږي ان شاء الله ستادي مزاحیه پروګرام سره ان شاء الله ډیرو خلکو زمير را ژوند دي ها بل نیکس پروګرام با ان شاء الله با پسند کې به داسې خو لوکیشن کې به کو ان شاء الله نیکس پروګرام تاسو ته مونږ ان شاء الله په خاصتا پروګرام په خاصتا پیزا کې شو کوي ان شاء الله تاسو ته بدا ډیر غټه میزه خې ویډیوګان وګورئ تاسو نه سره مطلب یا نوٹ کړئ او نور باقی مطلب چې مونږ ټول تاسو ته سپیشل سلام او د الله په امان ان شاء الله چې سشي وي دا غیدنه ما پیغوړو بس مونږ بخیل یم مونږ بخیل